ګرانو کتونکو اوریدونکو عربستان مومند یم د کیمرامین اسدالله هجران سره ستاسو په خدمت کې حاضر سلامونه مې قبول کړئ. مومند پریس کلب غلنۍ کې موجود یم. دلته د مومند ادبي ټولنې اجلاس کیږي هر 15 ورځې پس. نن پکې اجلاس شروع دی. موږ راغلي یو کورج دپاره. نو د مزران مومند غزل تنقید ته وړاندې شوی دی. نیوکې پکې کیږي، ملګري لګې دي، اصلاح کیږي. نو راځئ چې ورشو. خوشحال بابا یو شعر دی چې سر دی درومي مال دی درومي پد دی نزي، سر دی درومي مال دی درومي پد دی نزي، د سړی د چارې کل خوبي په پت ده. د صدر سے پیجوزات یو غزل دی. یې داسې ولس و داسې چمله مې سندرې یوړې، داسې ولس و داسې چمله مې سندرې یوړې، و چا اورېدلې جهنم له مې سندرې یوړې. او شعر دی پکې هغه نیکنامه و چې چا به دلته شر راوړلو، هغه نیکنامه و چې چا به دلته شر راوړلو، و زه ګناهګار شوم چې تورتم له مې سندرې یوړې. او شعر دی غریب سړی ومه زما سره هم دا کیمیا وه، غریب سړی ومه زما سره هم دا کیمیا وه، و زه چې ورتلم خپل صنم له مې سندرې یوړې. بل شعر دی ما محروم نکړلو د خپل ولس ته ساز و سازه، ما محروم نکړلو د خپل ولس ته سوز و سازه، و هر یو ماتم و هر یو غم له مې سندرې یوړې. بل شعر دی خبره دا وه چې نن ټول په زړه زخمي وو، خبره دا وه چې نن ټول په زړه زخمي وم، و ځکه زخمي زخمي موسم له مې سندرې یوړې. او بوستانه چرته پټېدلې دا د غم سندرې، بوستانه چرته پټېدلې دا د غم سندرې، و زه احساس تنګ کړم قلم له مې سندرې یوړې. زوړ غزل دی شیر علي صاحب باندې اورېدلی دا فیسبوک نه کوي چې په ښار کې به راتلله کله کله حادثه، په ښار کې به راتلله کله کله حادثه، اوس تا ته هم در پیښه د ځنګل حادثه، او ورځه چې ته له نیمې لارې ستون شوې ما پرېږده، ورځه چې ته له نیمې لارې ستون شوې ما پرېږده، حیران مشې دا نه وه څاوله حادثه، او سپرلي کې لیوني شو دسمبر کې خو مړه کېږو، سپرلي کې لیوني شو دسمبر کې خو مړه کېږو، د هر موسم راوړې خپله خپله حادثه، او د دوی سره په لاسو کې ټوپکې وې پردی، دوی ځان سره په لاس کې ګرځوله حادثه. مننه. د دوی سره په لاسو کې ټوپکې وې پردی، دوی ځان سره په لاس کې ګرځوله حادثه، او زه څه وکړم د خپلې ښکلا مړ کړمه شازله، زه څه وکړم په ما مینېدله حادثه. یوازې ناست یمه له درد ډکې سندرې اورم، یوازې ناست یمه له درد ډکې سندرې اورم، نورې خبرې کوم نه نورې خبرې اورم، یوازې ناست یمه له درد ډکې سندرې اورم، نورې خبرې کوم نه نورې خبرې اورم. او مطلب ثاني ده چې زمونږ سرونو له به بیا راځي اشرې اورم، زمونږ سرونو له به بیا راځي اشرې اورم، زمونږ د غره ګورګرو کړي ملغلرې اورم، او زمونږ سرونو له به بیا راځي اشرې اورم، زمونږ د غره ګورګرو کړي ملغلرې اورم، او اوس به د زړه په ځای د کاڼي هنداره دروړمه، اوس به د زړه په ځای د کاڼي هنداره دروړمه، تا په لاسونو کې نیولي دي ډبرې اورم. او شعر دی چې تا خو لینده د مار په وینو باندې سره رانه وړه، تا خو لینده د مار په وینو باندې سره رانه وړه، تا خو په وینو باندې سرې کړلې کوترې اورم، تا خو لینده د مار په وینو باندې سره رانه وړه، تا خو په وینو باندې سرې کړلې کوترې اورم. او زه د دې ځمکې په ښایست باندې، زه د دې ځمکې په ښایست سترګې مړې غواړمه، زه د دې ځمکې په ښایست سترګې مړې غواړمه، نه هورې ستا یم او نه زه خبرې کوم، نه هورې ستا یم او نه زه خبرې اورم. او اخیري دغه ده چې دا به هم وخت وي چې وصال پسې وصال کومه، دا به هم وخت وي چې وصال پسې وصال کومه،
دا به هم وخت وي چې د خولې نه د شکر یاورم. تیارې په درشلونو د څو ورځو میلمنې دي، تاخونو کې بلیږي څراغونه نوي نوي، او ته ګوره چې انسان د سپین مخ نه پلو اخلي، ته ګوره چې انسان د سپین مخ نه پلو اخلي. پیدا شو د سپوږمۍ په مخ داغونه نوي نوي، او نغمې ته په ګډا شوم نازان ته پښه نیولې، نغمې ته په ګډا شوم نازان ته پښه نیولې، نغمې دې نوې نوې اذانونه نوي نوي. مننه. ګوډ شانه نظم مې لیکلی دی وایي د چا به خور د چا به لورې مورې، ای په خیرات غوښتو مجبورې مورې، او جیب نه د بل روپۍ دې وشوې که نه، چېرته 10-20 روپۍ دې وشوې که نه، یو سیر چینی به دې پې وشي که نه، څه اوړه غوړي به دې پې وشي که نه، او په دې ګرانۍ بچي ساتل څنګه وي، چا نه خیرات او خیر غوښتل څنګه وي، زړونه د چا درته دردیږي که نه، څه ګزاره دې د ژوند کیږي که نه، چې د بچو غم کې اوتره ګرځي، څه دې خوړلي که نه هره ګرځي، لور د هوا د جنت هورې مورې، ای په خیرات غوښتو مجبورې مورې. مننه. وی جانانه ښایسته وختو چې چیندروله به راتللي، وی جانانه ښایسته وختو چې چیندروله به راتللي، نه زه په څه پوهېدم او نه دا ته په څه پوهېدلې، او که تا به وګټله او که دا ما به وګټله، او جانانه خوشحالۍ کې به مو غېږې ورکولې، او نه زه په څه پوهېدم او نه دا ته په څه پوهېدلې. وی ما سترګې به تړلې او تا به لاس نه ټاقیستلو، ما سترګې به تړلې او تا به لاس نه ټاقیستلو، او چې ما به ونیولې تا کنځلې به کولې، او وی کاسه به مور درکړې د سبو وته به رالې، کاسه به مور درکړې د سبو وته به رالې، او بیا ما به ته بوتللې ته په لار به ایرېدلې. او وی دریاد شي چې وړوکی شانتې ورور به در سره و، دریاد شي چې وړوکی شانتې ورور به در سره و، او زمونږ که پاڼې چغو زنګېدو له به راتللې، او زمونږ که ګوډاګۍ وه یوه ستا سره ګوډۍ وه، او د خټو کوټنو کې به هم ترې ناوې جوړولې، او زما د ګوډاګي ته چې به ستا ناوې واده شوه، زما د ګوډاګي ته چې به ستا ناوې واده شوه، تمبلونه به هم وهل هم به ناکوریزې ګډېدلې، او که ته به م راوره شوې او که زه به م راور شوم، که ته به م راوره شوې او که زه به م راور شوم، په نیمه چکۍ ګوړه به مې څنګ پخلا کولې، او تا غږ به کو حیرانه که پیدا دې کړمه ستا یم، تا غږ به کو حیرانه که پیدا دې کړمه ستا یم، رایاد که هغه وخت چې پټ پټ ویله راتلی. ای محترم ای درنې زمانې، ای محترم ای درنې زمانې، لږ خو مې ځان ته کړه نږدې زمانې، او غېږ کې مې واخله د ماشوم په شانې، غېږ کې مې واخله د ماشوم په شانې، زما خو ماتې شولې پښې زمانې، او دا ستا تاریخ په وینو سور ولې دی، دا ستا تاریخ په وینو سور ولې دی، ای د مندر او د کعبې زمانې، او تا په جولۍ کې کاڼي ډېر راوړي، تا په جولۍ کې کاڼي ډېر راوړي، ما هم راوړي آینې زمانې، او تا په جولۍ کې کاڼي ډېر راوړي، ما هم راوړي آینې زمانې، او چې ستا نه مخکې به څه و او که نه، چې ستا نه مخکې به څه و او که نه، ته یې د کومې زمانې. او مننه. او مقطع ده چې احساس به دغسې ژوندی ګرځمه، احساس به دغسې ژوندی ګرځمه، ته به شي خاورې او ویرې زمانې. ډېر مننه. زه خپل نصیب د وخت ستم په چیغو چیغو جاړم، زه خپل نصیب د وخت ستم په چیغو چیغو جاړم، دا زما غم دی او دا غم په چیغو چیغو جاړم، او د نیمایي ژوندون داستان تکراروم لګیا یم. مرای مې خرابې دي. د نیمایي ژوندون داستان تکراروم لګیا یم، دې ړنګې خونې ته ښه سم په چیغو چیغو جاړم. د نیمایي د ژوندون داستان تکراروم لګیا یم، دې ړنګې خونې ته ښه سم په چیغو چیغو جاړم، او نور به د خپل هر درد پخلی په قسمونو کوم، نور به د خپل هر درد پخلی په قسمونو کوم. یقین دې وشه په قسم
په چیغو چیغو جاړم او که په خوراک مې رټې خدایه نو بیخي نه هر یم که په خوراک مې رټې خدایه نو بیخي نه هر یم بیا هم په مثل د آدم په چیغو چیغو خپل ځان له دایرې وځم خو نه وځمه زه د خپل ځان له دایرې وځم خو نه وځمه له دې بېخونده نندارې وځم خو نه وځمه زه د خپل ځان له دایرې وځم خو نه وځمه له دې بېخونده نندارې وځم خو نه وځمه او یوه لمحه د تورو سترګو په نشه تېروم یوه لمحه د تورو سترګو په نشه تېروم یوه لمحه له دې لمحې وځم خو نه وځمه او ته راته ګوره زه په څومره اذیت کې یم ته راته ګوره زه په څومره اذیت کې یم خمار له میکدې وځم خو نه وځمه او نور د دې خپل زړه تماشې ته ودرېدلی نشم نور د دې خپل زړه تماشې ته ودرېدلی نشم نور له دې ستړي تماشې وځم خو نه وځمه او بل شعر دی چې زه په دشمن هم په یو حال کې تیری نه کومه زه په دشمن هم په یو حال کې تیری نه کومه لکه خنجرې له سینې وځم خو نه وځمه زه په دشمن هم په یو حال کې تیری نه کومه لکه خنجرې له سینې وځم خو نه وځمه او دا زه خوب وینم که په ویښه یې وصال کومه دا زه خوب وینم که په ویښه یې وصال کومه خدای له دغې واهمې وځم خو نه وځمه